جیداد تقسیم شو، مال تقسیم شو، او کور هم تقسیم شو. یه د دې دور ورولې د ګړۍ ستن یم ودرېدی نه شمه ځکه روانه یم تکلیف دی راته د تماکو خو ثوابۍ ډکه ده د ناوګۍ نمونې سله ستا ټوپک په لاس کې واخیسته پوښتونه او قامونو په علمونو غوبل جوړ خخانه یو دوه شعر خپل وایم که نه اوس سړي دلې ټول ناست نو زه وایم چې دغه باران راښکې دی که نه نو د چوپال باندې دغه ساس کې خو ډېر زیات خوند کوي خو مونږ دغه خپرونه ریکارډ کوله او په هغې کې ګوډې قصه ورانه شوله خو یو دوه شعر دي چې زما د زړه نه یو الله خبر و زما د زړه نه یو الله خبر و رانه چې ته پاته کېدلې ښار کې خلکو بلا بلا پیسې ګټلې مونږ ګورګورې خرڅولې زه وایم چې زه تاسو د ډېر شعرونه ووایم خو زما عموماً دا کوشش وي زه چې هر سر ته لاړ شم زه بل ملګری اورم زما د بل ملګري شعر په دې وجه خوښ وي زه وایم چې له ځان سره خواږه خواږه شعرونه ریکارډ کړم او بیا ویسم او بیا دغه د وصال مازدیګر چې دا کم ملګري دي زه وایم چې دا زه د دوی سره شریک کړم ساحل صاحب یو خبره کوي ساحل صاحب وایي چې دا پښتانه د غنمو د دانو په شان ویشلي شوي دي څوک په یو ځای کې دی او څوک په بل ځای کې دي که نه نو د دوی دا خپرونې ډېرې زیاتې خوښېږي او مونږ پکې لږوټې څه وخت داسې راغې د حالاتو مجبوري بده بلا ده د چا شعر دی کنې چا لمنې پرېښې د اشنا ده نو د حالاتو مجبوري بده بلا ده خو بس کله کله ځان وزګار کو مونږ وایو چې لاړ شو دغه پروګرامونه ریکارډ کړو لکه نن مونږ د خپل کلي نه را روان شو زه او وصال خان په دغې لارو باندې راغلو که نه موټر سایکل نو څه ځای کې اسمان شین او څه ځای کې وریځې وې څه ځای کې باران و بیا چې دلته راغلو دلته بیا خو لکه موسم وریځې وې خو باران نه و نو چې دی خوا بیا راتلو اوس بیا باران شو په دغې خپرونه کې هم و نو ټول ملګري ناست یو خانه زه وایم اوس شروع به د استاد جي نه وکړو چې استاد جي راته شعرونه ووایي عزیز ناست دی عزیز ډېر ښه غزل لیکي امیر را سره ناست دی خو انتخاب شعرونه به راته ووایي چې د دوی کم شعرونه انتخاب وي چې سړی وایي چې دا زوار چاته ووایم نو استاد جي اول ستاسو نه شعرونه اورو ښه دا دوه درې شعرونه به ووایم چې ارشاد ستا یادونه خو ما خوب ته نه پرېږدي ستا یادونه خو ما خوب ته نه پرېږدي دا حالات مې سړیتوب ته نه پرېږدي انتظاره د اخلاص په برید ولاړ یم چې مې ولې زلمیتوب ته نه پرېږدي زه خو روغ یم خو وختونو لیونی کړم زه خو روغ یم خو وختونو لیونی کړم بیا مې ولې لیونتوب ته نه پرېږدي چې په تورو تورو زلفو یې بندي کړم چې په تورو تورو زلفو یې بندي کړم اوس مې ولې مینتوب ته نه پرېږدي د واده په سحر کونډې شي جانګیره د واده په سحر کونډې شي جانګیره پښتنې څوک ناوېتوب ته نه پرېږدي چې څوک په راته ډېر د ځانه ګران ښکاره کېدو په لاسو د هغوی به مې ارمان تاله کېدو نو څو شکو د علم د رڼا نه وم محرومه غریب ومه نو ځکه مې ګریوان تاله کېدو د پلار ګټلې مال چې د بچو په لاس تقسیم شو نو زړه به مې په دغې سود او زیان تاله کېدو انا دې زوروره وه څه ډېر تاوان دې وکړو په دغه یو انکار خو د ایمان تاله کېدو الله اوسن در کړی بې حسابه بې مثاله یو وخت په کتو به د انسان تاله کېدو د کلي و ساده و پارچا به اعتبار و جهانګیر به تل په زار و په قربان تاله کېدو لکه ایرا په لار کې پروت یم چې مې چرته وړي خوښه د باد د کمې هلته او کمې هلته وړي لکه ایرا په لار کې پروت یم چې مې چرته وړي خوښه د باد د کمې هلته او کمې هلته وړي زمونږ په کلي خو د سرو وینو باران شوی دی داسې به څوک وي چې نکریزې به اختر ته وړي د خپل ارمان په قتلېدو باندې خفه نه یم فکر کوم تا به د وخت ظالمان چرته وړي اوس په ګودر پیغلې خبرې د سیالۍ نه کوي اوس په ګودر پیغلې خبرې د سیالۍ نه کوي راشي د زړه ګیلې د ځان سره په بیرته وړي د بې خیالۍ سیلاب ډوب کړی یم څه وکړمه د بې خیالۍ سیلاب ډوب کړی یم څه وکړمه
هر چپه مې کله ویښ او کله سر ته وړي ډېر ښه دی دا بیا ووایه ډېر ښه د بېخیالۍ سیلاب ډوب کړی یم څه وکړمه هر چپه مې کله ویښ او کله سر ته وړي ستا تنګیوال جهانګیر به ستا د کلي لرې لاړ شي د سوال کچکول به خدای خبر شه د چا درته وړي ډېره زیاته زما د عمر غریبۍ هسې حد دی وکړو زما د عمر غریبۍ هسې حد دی وکړو ختمېږي نه په زندګۍ هسې حد دی وکړو یازک ته دې ډالۍ وي چې نه ختمېدونکې انتظار دې کټ ته وغورځولم نه ختمېدونکې انتظار دې کټ ته وغورځولم یه د ناکامش بیماری هسې حد دی وکړو جایداد تقسیم شو مال تقسیم شو کور هم تقسیم شو جایداد تقسیم شو مال تقسیم شو کور هم تقسیم شو یه د دې دور ورولې جایداد تقسیم شو مال تقسیم شو کور هم تقسیم شو یه د دې دور ورولې هسې حد دی وکړو تپوس زما د بېوسۍ مه کوه په ما خو لوبې غریبۍ کړې دي ستاسو محل خو خاموشۍ وخوړو مونږ په جونګړو کې مستۍ کړې دي ستاسو محل خو خاموشۍ وخوړو مونږ په جونګړو کې مستۍ کړې دي زه یې عظمت ته سلامونه کوم زه یې عظمت ته سلامونه کوم ما یې په غېږه کې سلګۍ کړې دي او شي به زما دا په یقین وایم شي به زما دا په یقین وایم ما دعاګانې په راستۍ کړې دي څو شعرونه چې هسې ستومانه یم تکلیف دې راته هسې ستومانه یم تکلیف دې راته که بې جانانه یم تکلیف دې راته ډېر ښه دی یار هسې ستومانه یم تکلیف دې راته که بې جانانه یم تکلیف دې راته او خدای ته دې وګوري راودې ګوري خدای ته دې وګوري راودې ګوري شین د خندانه یم تکلیف دې راته خدای ته دې وګوري راودې ګوري شین د خندانه یم تکلیف دې راته او د ګړۍ ستن یې مودرېدی نه شمه د ګړۍ ستن یې مودرېدی نه شمه ځکه روانه یم تکلیف دې راته د ګړۍ ستن یې مودرېدی نه شمه ځکه روانه یم تکلیف دې راته او زه دې پیدا کړمه توبه خدایه زه دې پیدا کړمه توبه خدایه خو بې جانانه یم تکلیف دې راته او ژوند خو مې سم په جنتي خاوره دی ژوند خو مې سم په جنتي خاوره دی تنګ د انسانه یم تکلیف دې راته او دا څه شعرونه چې قربان مو ترې نه ګوره څومره زر کړه زندګي قربان مو ترې نه ګوره څومره زر کړه زندګي موږ تش په دیدنونو باندې ورکړه زندګي او هم هغه وخت کې بوج و لا تر اوسه پورې بوج هم هغه وخت کې بوج و لا تر اوسه پورې بوج ادم ته چې یې څه وخت ورپسر کړه زندګي او اوس سوچ د چا وړوکی شو لوی شو د چا سوچ اوس سوچ د چا وړوکی شو لوی شو د چا سوچ تا وغوښته او مونږ درله درکړه زندګي او دا نه د تش د مونځ او د اودس پورې محدود دا نه د تش د مونځ او د اودس پورې محدود نه مولا تا ډېره مختصر کړه زندګي او لا خو د دیدن د بېهوشۍ حالت کې مونږ دا چا په هوش کړو چا په مونږ خبر کړه زندګي او خان څوک دی د کابل او ننګرهاره نا امید او چا له لنډه تنګه پېښور کړه زندګي که په عذاب پسې عذاب درکم نو څنګه به وي تندې که تمه د سراب درکم نو څنګه به وي هسې جانانه که اظهار ته شونډې پرانه نیزم تاله په چپه خوله ګلاب درکم نو څنګه به وي او چې چغې ووهم او ټول خلک راټول کم ځان ته چې چغې ووهم او ټول خلک راټول کم ځان ته ستا د خبرو بیا جواب درکم نو څنګه به وي او ته دې د سترګو نه شراب راکوه ډېره ښه ده که زه د سترګو نه تیزاب درکم نو څنګه به وي او د عشق قانون کې ځان له څه او تا له څه نوم درکم که ځان له خان تا له نواب درکم نو څنګه به وي او لنډ بهر باندې نیازک صاحب دغه شعرونه چې ما که مې زرها ګریوان ته نه کتل ما که مې زرها ګریوان ته نه کتل تا مې هم په مخ افغان ته نه کتل
او ښه ده چې دا حسن خو زوال لري تا خو به بیخي انسان ته نه کتل ډېر ښه دی ښه ده چې دا حسن خو زوال لري تا خو به بیخي انسان ته نه کتل او نن یې زما سترګو کې ځان ولیدو نن یې پاین کې ځان ته نه کتل او نن یې زما سترګو کې ځان ولیدو نن یې پاین کې ځان ته نه کتل او ما ته خو سپوږمۍ هډوسونه وي ما ته خو سپوږمۍ هډوسونه وي تا جوړې بیګا اسمان ته نه کتل ما ته خو سپوږمۍ هډوسونه وي تا جوړې بیګا اسمان ته نه کتل او اور او زر چې دواړه په جګړه وو اور او زر چې دواړه په جګړه وو چا به مړې ستا پیزوان ته نه کتل او ښه یې په زړه ګوړې ماتولې خو ښه یې په زړه ګوړې ماتولې خو دا خو یې د قصده خان ته نه کتل ډېره مننه ډېره مننه مننه لالا دغه یو څو شعرونه دي چې بیا مې زړه کې ستا یادونو غوبل جوړ کړو بیا مې زړه کې ستا یادونو غوبل جوړ کړو ماسخوتن دی او لفظونو غوبل جوړ کړو پېښوره تا کې بیا جوړه غوغا ده په وجود کې مې دردونو غوبل جوړ کړو ډېر ښه دی او تا ټوپک په لاس کې واخیستو پوښتونه او قامونو په علمونو غوبل جوړ کړو ډېر ښه شعر یاره دا بیا ووایه یار تا ټوپک په لاس کې واخیستو پوښتونه او قامونو په علمونو غوبل جوړ کړو ډېر ښه دی دا سړی چاته یاد نه و چې ژوندی و بس په مرګ اعلانونو غوبل جوړ ډېر ښه دی دا هم بیا ووایه یار دا سړی چاته یاد نه و چې ژوندی و بس په مرګ اعلانونو غوبل جوړ کړو ستا په خیال خاطر کې نه وم چې ځوان وم چې بوډا شوم ستا خطونه غوبل ډېر ښه دی یاره ډېر ښه دا بیا ووایه ستا په خیال خاطر کې نه وم چې ځوان وم چې بوډا شوم ستا خطونه غوبل جوړ کړو څه نایاب شیزونه بل یوړل پوښتونه تا په تشو ډېرانونو غوبل جوړ څه نایاب شیزونه بل یوړه څه نایاب شیزونه بل یوړل پوښتونه تا په تشو ډېرانونو غوبل جوړ ډېر ښه دی یار نه د زده کړه د قلم نه په کتاب شوې بس پوښتنه ته د نورو په نصاب شوې درګ او خر په سمندر او په دریاب شوې توریالې د تورو غرونو تورو قاب شوې او د سخابوټي په مثال وي په جاخو کې د مالی درته نظر شنو ګلاب شوې او دلته هر څوک په چیندرو او تیندکونو د ژوند غره ته په خطو باندې کامیاب شوې او ای طارقه ته خو عام غوندې انسان وي د نایابو سره کېناستې نایاب شوې دا په نخرې راتله دې ورک شه د یوې شېبې راتله دې ورک شه د ګوډې خپې راتله دې ورک شه او د نیمې شپې راتله دې ورک شه زه تر سهاره پورې ویښه ناسته یم ډېر ښه دی یار د بام په نور ولاړې پیغلې یمه رنځور ولاړې پیغلې په دې انځور ولاړې پیغلې او پاس په تنور ولاړې پیغلې ډوډۍ دې نه خورم د دیدن وږی دې یم او سوری سوری دا په ګردن ده دا یوه ژبه مې ګفتن ده نه د جاپان نه د جرمن ده زما پښتو زما سرمن ده دا نورې ژبې د لباس په شان دا نظم دی آزاد نظم دی لاله د کنفیوژن نامه کشمکش چې ډېره موده وشوله یو اضطراب کې ګیر یم یو انتظار کې ګیر یم تا ته اظهار وکمه که انتظار وکمه صبر مې هم تمام دی ژوند مې هم ښه برباد دی د تنهایۍ عذاب دی ملګرو پرېښی یمه خپلو شړلی یمه هر چا رټلی یمه په دې یریږم ستانه چې مینه ونه ګڼې چېرته دروغ جانانه بیخي خیران ولاړ یم دې کشمکش کې یمه د ابرار غر صاحب شعر مې پکې راګیر کړی دی چې څو ورځې نور هم انتظار وکړم که څه وکړم که د خپل حال ورته اظهار وکړم څه وکړم ډېر غیر له وجې مرغۍ څه له وجنی دا ښایسته سیلانۍ څه له وجنی نو دا خو کوپر د شورو نه دی دغه ماشومه جینۍ څه له وجنی د سره نوم به د رڼا ورک شي انمر ته توی او سپوږمۍ څه له وجنی خون دې په خون خلاصیږي زه قایل یم شمله ساتئ نو والی څه له وجنی خون دې په خون خلاصیږي زه قایل یم شمله ساتئ نو والی څه له وجنی د تماکو خو ثوابۍ ډکه ده د ناوګۍ میمونۍ څه له وجنی د تماکو خو ثوابۍ ډکه ده د ناوګۍ میمونۍ څه له وجنی د هوایي ډزو نه ډډه وکړئ د هوایي ډزو نه ډډه وکړئ غمونه شته دی ښادۍ څه له وجنی جدا کوئ د اوسار نه ولې په ژوندانه لیونۍ څه له وجنی ډېر ښه مودې وشولې منم کلونه تیر شو
خو دا نه منم چې زه به ترېنه خیر یم او داسې نه وایم چې تا پسې به مړ شم خو رښتیا وایم خراب در پسې ډېر چې خوشحال په درنو درون په سپکو سپکو چې خوشحال په درنو درون په سپکو سپکو چاته نه وایم چې پاو یم په سیر یم ډېر ښه شعر دی عزیزه بیا ووایه چې خوشحال په درنو درون په سپکو سپکو چاته نه وایم چې پاو یم په سیر یم په شعرونه نور دی چې یغه نمرنګه ډېر مې خوښوي یغه نمرنګه ډېر مې خوښوي لاچي لونګه او د مینې خط دی عزیزه دانو وای بدرنګه ډېر شوي بې مینې بې مزې خدای ګو نه لري نیت د یارانې خدای ګو پولیسوالو سره دپې ډېرې وي پولیسوالو سره دپې ډېرې وي تا سره ډېرې دي بانې خدای او سواد په رښتیا د خاپېرو وطن دی سواد په رښتیا د خاپېرو وطن دی ورته کې ډېر ځمه په دې خدای ګو او د خیر خبره یې په خوله کې نه وي ګرځئ به 2 ګزه تسبیح خدای ګو د خیر خبره یې په خوله کې نه وي ګرځئ به 2 ګزه تسبیح خدای ګو او دلته د ډېرو نه یوسف ورک دی دلته د ډېرو نه یوسف ورک دی سترګې یې سپینې شوې ړندې خدای ګو او زه د نستوڼو یاران نه ساتم زه د نستوڼو یاران نه ساتم زما یاران دي د موقع خدای ګو او د مور او پلار مخ ته په مینه ګوره ثواب دې کېږي د عمرې خدای ګو او وبکړي ارمان خو ارمان نه به یم وبکړي ارمان خو ارمان نه به یم وبکړي عزیز عزیز نارې خدای ګو لا قصې مې وکړې په دغه خیله باندې چې یاره خیر به دې کوم چې څنګه دې نه وینمه خو همداسې نه به راځې زما فکرونو کې خو زما خیالونو کې خو زما خوبونو کې خو بلخا قصې مې وکړې ښې تجربې مې وکړې ډېرې ټوټکې مې وکړې لوزونه هم مې وکړل دمونه هم مې وکړل زتونه هم مې وکړل ساختونه هم مې وکړل زړه مې صبرېږي چېرته رانه خیرېږي چېرته په زمزمه مې وکړه په نیمه شپه مې وکړه دغه ټپه مې وکړه د خیرېدو نه یې جانانه د بېلتانه سره به ځان بلدوم ډېر ښه یار ډېره مهرباني غربت تی رکشي خپل بچو او مور ته شاته ګورم غربت تی رکشي خپل بچو او مور ته شاته ګورم زړه به مې څه وشي چې زه د دوی جړا ته ګورم غربت تی رکشي خپل بچو او مور ته شاته ګورم حساس ماتا پته لګي زه پوهېږم په ځان حساس ماتا پته لګي زه پوهېږم په ځان زړه به مې وچوي چې دیروانې پښتونخوا ته ګورم زړه به مې وچوي چې دیروانې پښتونخوا ته ګورم زړه به مې څه وشي چې زه د دوی جړا ته ګورم غربت تی رکشي خپل بچو او مور ته شاته ګورم دا زړه کې ونه وی چې دا زمانه ویرېده دا زړه کې ونه وی چې دا زمانه ویرېده په ما حیا ګرانه د زه خپلې حیاته ګورم په ما حیا ګرانه د زه خپلې حیاته ګورم زړه به مې څه وشي چې زه د دوی جړا ته ګورم غربت تی رکشي خپل بچو او مور ته شاته ګورم دولت تی رکشي مالتانا بیلوی امیرا دولت تی رکشي مالتا نبیلوی امیرا زما په دې کلی کې څوک دی زه بچا ته ګورم زما په دې کلی کې څوک دی زه بچا ته ګورم
زړه به مې څه وشي چې زه د دوی جړا ته ګورم غربت تې رک شي خپل بچو او مور ته شاته ګورم ډېره زیاته مننه ډېره مننه به درته داسې ویم مطلع څنګه وه وفا چې وي مطلع خفه په دې نه یم چې ژوند مې په جړا تېرېږي ترنم کې ویم خو د ما نه اوس هېر شو داسې خپل یو دغه ولا ور ته ماته یو ټک دا کنه رايات شو راته واه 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 رايات نیازک صاحب داسې دي که نه چې خپه په دې نه یم چې ژوند مې په ژړا تېرېږي خپه په دې نه یم چې ژوند مې په ژړا تېرېږي خپه په دې یما چې ژوند مې بې له تا تېرېږي مخې له راشي داسې تیر شي زه حیران پاتې شم مخې له راشي داسې تیر شي زه حیران پاتې شم لکه سړی چې څوک پیژني نه ناشنا تېرېږي لکه سړی چې څوک پیژني نه ناشنا تېرېږي الله دې داسې ورځې ستا په ژوند کې نه راولي الله دې داسې ورځې ستا په ژوند کې نه راولي لکه دا څنګه شپې او ورځې چې په ما تېرېږي لکه دا څنګه شپې او ورځې چې په ما تېرېږي رښتیا خبره ده که موږ ورته پیکار وکړو رښتیا خبره ده که موږ ورته پیکار وکړو هسې که سوچو کې دا ژوند لکه هوا تېرېږي هسې که سوچو کې دا ژوند لکه هوا تېرېږي همیره ډېره مجبوري شي سړی غاړه کېږي همیره ډېره مجبوري شي سړی غاړه کېږي دا د بېلتونو د زخرو ګوټه بلا د چا تېرېږي دا د بېلتونو د زخرو ګوټه بلا د چا تېرېږي خپه په دې یما چې ژوند مې بې له تا تېرېږي ډېره مننه ډېره مننه